أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حضرة رسوله محمد وآله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، صدق الله العظيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. درنو عزت منو مسلمانو د شريعته جواندون خبرونه درنو مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکات. خوښ پدیم چې بیا حمزه اصحاب الدین حلیمی تاسو درنه چوپړ کیو. درنو مسلمانانو، زمونږ استادو د ژوندې خبرونه موضوع ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند اوله برخه کې لسم کال د بیاسات چې کوم واقعات منځته راغلي او رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشکلاتو سره مخامخ شوی چې موږ هغې ته د غم کال وایو، عام الحزن، د غم کال په هکله ان شاء الله د خبرونې په اوږدو کې د قرآن کریم او د سنت او د سیرت په رڼا کې به څرګندې ګڼونې تاسو درن چوپړ ته وړاندې کیږي. درنو مسلمانانو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ژوند که موږ او تاسو وڅېړو په پوره دقت سره، الله سبحانه و تعالی داسې یو لوی پیغمبر چې د پوره زغم، صبر او بردباری او د استقامت یو لوی غر و، هم داسې لوی شخصیت چې نه و د عربانو، د مکې د مشرکانو دغه بد خصلتونه چې د عقیدې په برخه کې تیاری وي، د ټولنیزې برخه د ژوند د انسانانو کې چې کومه تیاری وي، اقتصادي برخه کې چې کومه تیاری وي، سیاسي برخه کې چې کومه تیاری وي، دغه تیاری او دغه مصیبتونه، مشکلات له منځه وړل عادي انسان نشي کولی. د عادي انسان د توان نه دا بره خبره ده. الله سبحانه و تعالی خپل خوږ پیغمبر ته دوه قواوې ورکړې وي، یو ظاهري قوه وه او بله باطني قوه وه. ظاهري قوه د محمد صلی الله علیه وسلم هماغه و ځوانۍ مرحله کې و، څلوېښت کلن او حوصله مندي لرله، استقامت و، صبر و زغم و، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره او کوښښ یې کاوه چې ټولنیز روابط د خلکو سره ولري. لکه نن سبا په ټوله کې خلک دغه پوښتنه وړاندې کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره ودونه وکړه، دا په څه وجه؟ هغه مغرض خلک، مرضي خلک چې قلبي تکلیف لري، قلبي تکلیف ته د کفر لري، د الحاد لري، هغه بیا اعتراضونه کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره ودونه لرل، دا په څه وجه؟ نعوذ بالله، دای شهوت ران و یا په ژوند کې فقط اشبا د شهوت دی، نعوذ بالله خدمت کاوه. که څوک دقیق د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند وڅېړي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم هر کار چې کاوه په یو خاص حکمت به ولاړ و، په یو خاص حکمت او ګټه منې به بنا و. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ازدواج او نکاوې د مختلفو بیبیانو سره چې هغه د مختلفو قومونو نه و، فقط دې دپاره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولنیز روابط باید په منطقه کې و، بیرون د منطقې نه پیاوړي وي. د دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم مختلفو قومونو سره خیخي کړې او مختلفې بیبیانې وې. مقصد زما دا وه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند هره برخه موږ او تاسو وڅېړو، که هغه فردي ژوند دی او که هغه کورنۍ ژوند دی او یا هغه ټولنیز او اجتماعي ژوند دی،
د ژوند په هر برخه کې موږ او تاسو لپاره درسونه دي، ځکه الله سبحانه وتعالی فرمای لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، بی د شک د رسول الله سلام په ژوند کې تاسو لپاره یو ښایسته نمونه ده. که غواړی آرامه ژوند ولرئ په دنیا کې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند خپل ژوند لپاره سرمشق کوي، په خوښیو کې، په غمونو کې، په هر حالت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند خپل ژوند لپاره الګو وټاکئ، سرمشق وټاکئ. که غواړئ چې یو موافق پلار وي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه اختیار کړه. موافق معلم، موافق مدیر، موافق رئیس، یو موافق کامیابه استاذ، رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقو کې، دغه په سیرت کې، دغه ټول تفصیلي بیان شوی، دغه سیرت بولولې. راځو تاسو منتظر نه پرېږدو، اړیکه اخلو، ګورو چې څوک دي او کوم ځای موږ سره اړیکه ده. السلام علیکم ورحمت الله. د بده مرغه چې د ورور اړیکه موږ سره پرېښله. راځو بلې اړیکې ته، ګورو چې څوک دي او کوم ځای موږ سره اړیکه نیولې. د بده مرغه چې د ورور اړیکه هم موږ سره پرېښله. درنو مسلمانانو، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند هره برخه چې موږ او تاسو وڅېړو، موږ لپاره لوی لوی درس دی پکې، ځکه الله سبحانه وتعالی د اخلاقو بېلګه موږ ته معرفي کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، انک لعلی خلق عظیم. که غواړي چې یو پیاوړې عقیده ولري، د رسول الله صلی الله علیه وسلم عقیده اختیار کړه. ښکلي اخلاق ولري، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق اختیار کړه. او داسې عبادت وکړي چې د خپل د عبادت نه خوند او مزه واخلي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه په خپل عبادت کې اختیار کړه. که غواړي چې یو موافق پلار وي، د اولادونو منې ډیر ترحم ولري، او رابطه د اولاد د خپلو مور پلار سره ټینګه رابطه وي، نو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پلاروالی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم استازوالی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نظم و دسپلین، د ژوند هر برخه کې چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند تعقیب کې او عملی کې په خپل ژوند کې، ان شاء الله موافق ژوند بلری. د هم رازوړی کا خلو ګورو چې څوک دی او کوم زمنګ سره اړیکه ده. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله. د الله احسان نه، مهرباني. ما پښتنه ده. مهرباني. زه ما شو مطلب لرم، شل پیریس کال بوتلې کنه. ښه. او اوس څنګه مې زمون نه وخت عادي ته ځم، یو څو کوي چې دا وینه کې خرابواله راځي، څو کوي چې دا صبر دې کړی، خدای خپل صبر نازولي. او بسم الله زه چې خطا غوندي نه وایم، زه خوشاله یم که اوس یې خطا یم. او دې څه خطا خو کړې چې ما ماشومان نه ستا صبر مې ډېر کړی، شل کاله پنځه ویشت کاله وتلي دي، خو خوشاله ژوند مې خدای له مېره سره راکړ. مېره مې ډېر مسافري وو، ټول عمر مسافري کې وو، څوک راته د مسافري ثواب لري ستا صبر کوي، یو رقم پټول کې څوک بل رقم ته دي اخره توګه چې ما مطمئنه شي. ښه، یعنی تاسو ته اوس الله فرزند درکړی دی، او څنګه څه دی ویلې ته د منې پوه نه شولې اول؟ یعنی تاسو اوس څه شی امید لرئ دا معنا؟ اوس نه عمل نه اخیستی دې ته ځای څه کنو؟ ښه ښه ښه. نور؟ ښه، ها سما ده ان شاء الله. بلا پختنه نشته دلا پم. السلام علیکم. د خور پختنه دا و چې ژوند کې ما ډېرې سختۍ لیدلې دي، او څو کاله شل تقریبا پنځه ویشت کاله زما اولاد نه و، اوس ما امید و او هغه ځای شه، او کله خوشاله یم او کله دې وختو کې بیا خفه یم، دې علت څه کېدلی شي؟ او خلک وایي چې تا صبر ډیر کړی دی، الله به تا ته دغه درکوي. بدون د شک ګرانې خور، دا چې تاسو صبر کړی دی او زغم هم کړی، الله سبحانه وتعالی صابرینو ته، صبر کوونکو ته پوره اجرونه ورکوي. انما یوفى الصابرون اجورهم بغیر حساب، بی حساب اجرونه به تاسو ته الله درکوي. که تاسو نورم صبر ته ادامه ورکوي، الله سبحانه وتعالی به صالح اولاد در په برخه کې. تاسو به کوښښ وکئ، استغفار به زیات وایئ، ځکه په استغفار سره مصیبتونه الله لرې کوي،
په ژوند کې خوښي الله مؤمن ته ور په برخه کوي. په استغفار ویلو سره الله اولاد، اقتصاد، هر څه ورکوي. او بل دا کلمات به تکراروي، انشاءالله تاسو ته به الله اولاد هم درکړي. ربي هبلي من الصالحين، ربي هبلي من الصالحين، نیک صالح اولاد به الله سبحانه وتعالی در په برخه کې. بیا هم رازوړي کاخلو د بده مرغه شریکه پرې شوه. درنو مسلمانانو، موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند په هکله څه تاریخ ته اشاره وکړه یا سیرت ته اشاره وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې، خاص کر په مکی ژوند کې، ډیر مشکلات ګوري، ناخوالی ګوري، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم صبر کوي، زغم کوي. الله سبحانه و تعالی عاقبت و آخری انجام صابرون په حق کې فیصله کوي. رازو بل اړیکه اخلو، ګورو چې څوک دي. السلام علیکم و رحمت الله. څوک او د کوم ځای؟ وعلیکم السلام. دله احسان دی مهرباني. څوک او د کوم ځای؟ نوم د څه و؟ عرفان. عرفان، مهرباني. پونو شو والا پختنه منی پونو شو تاس سویلی غاگم سی ندهی و سی چه بولی سی مخرم میره بانی لا زری مخرم چو مامیر سلوی دیتا دموستی جمه زری ها چو؟ زری؟ زری زری آه زری بلا پختنه؟ بلا پختنه دادا لکه ایس توباو باسی او بیلگ مغی توبا سی دادا ترا گرم بلا پختنه نشته انشالله و بلا پختنه مولی سی مخرم دی زواب را انشالله مننه کوو د الله په امان. السلام علیکم. د ورور په ټوله کې دوه پوښتنې وې. عرفان ورور چې د میدان وردګ نړۍ کې نیولې وه، اوله پوښتنه دا وه، وایي موږ زرې اچوو په مانځه کې، زرې هم ځان کې، زرې مقصد یې دا وه چې هغه زرې لباس ښیي، دا موږ اچوو، دې سره لمونځ څه حکم لري؟ ګران ورور، څه مشکل نشته په زرې اچو، ځکه د ضرورت په وجه که څوک چا سره اسلحه وي، زری وي، خپل هماغه کلاشینکوف و هر څه چې دي، اسلحه ټوپک ورسره وي، یا هماغه لباس زری، چانټه، هر څه چې ورسره وي، انشاءالله دې کې هیڅ کوم مشکل نشته، ضرورت مینه باندې. که ضرورت نه وي نو بهتره دا دی داسې یو حالت په سړی الله ته اختیاره کړي، او داسې لباس باید ولري چې هغې لباس کې سړی ښایسته ښکاره شي، درون ښکاره شي خپله خالق ته او خپله مالک ته او خپله مدبر و متصرف ته. چې ودرېږي باید په درانه جامه کې ودرېږي، او دا چې ضرورت مینه منې تاسو سره زری لباس وي، چانټه دا شیان در سره وي، هیڅ کوم مشکل نشته دی لمانځه کې. دویمه پوښتنه د ورور دا وه چې په توبه منې ختل، یعنی سړی توبه وکړي، په خپله توبه منې ونه درېږي، بیا هغه ګناه وشي، دې څه حکم دی؟ ګران ورور، توبه باید اول نصوحه توبه وشي، یعنی په پوره یقین سره، په پوره هوډ سره سړی د ګناه نه منع شي، او داسې تصمیم، قاطع تصمیم ونیسي چې په ابن کثیر کې دا نقطه ذکر کوي. نصوحه توبه دې ته ویل کیږي لکه پی چې بیرته دغه شیدې چې بیرته تیته نه ځي، داخل تیته بیرته نه ځي، شیدې امکان نه لري چې لاړې شي، دغه شی سړی به قوي تصمیم و اراده ولري چې زه به بیرته ګناه ته نه واپس کیږم. داسې یو قوي توبه به سړی وباسي، انشاءالله د الله نه به توفیق وغواړي، الله به توفیق ورکړي، او بیا به توبه مانی نه خیږي. او که توبه وباسي او کله به ګناه قادر شي بیرته ګناه ترسره کړي، نو دا بیا دې توبې نه باید بله توبه ویستل شي، یعنی دا یو لوی جرم دی، دا ګناه کبیره ده درنو مسلمانانو. خو که چېرته سړی پښیمانه وي او قاطع تصمیم بیا ونیسي چې دا دفعه به زه ګناه نه کوم، او په خپله تصمیم کې رښتینی وي او صحیح تصمیم ونیسي، دویم وارې، دریم وارې، پنځم او لسم وارې پورې، یعنی تر څو چې مرګ نه وي حاضر شوی، قطعي او صحیح توبه چې ویستل شي په اخلاص سره، الله یې قبلوي، څه مشکل نشته. خو وخت توبه کې باید سړی په دې فکر نه وي
چې یک ګناه منی قادر شلم بیا به وکم او په خلی منی توبه توبه وباسي. دا بیا لوی جرم دی، ګناه کبیره ده، دې نه باید سړی ځان وژغوري. بیا هم راز وړي کاخلو. السلام علیکم و رحمت الله. څوک او د کوم ځای مهرباني؟ نعم مهرباني. څوک او د کوم ځای نه؟ سردار ولی د ایران نه. مهرباني. مهرباني ورور. د بده مرغه شی ورور د پښتون سلاړه اړیکه پرېښله. راځو بل اړیکه اخلو، ګورو چې څوک دي. السلام علیکم و رحمت الله. څوک او د کوم ځای مهرباني؟ مهرباني. د تلویزیون غږ وښکته کوي، موږ سره به وغږېږي. زما د تکلیف مرستیا مې لکه د میاشتې مرستیا کنه، دا زما د تقریبا یو میاشت کېږي چې مریضه یعنی تاسو مخکې د دینه ستاسو وخت موده وه 15 ورځې شپږ ورځې مریضي وخت کې څو ورځې؟ زه د ډاکټر صاحب زه روغ وم، زه تکلیف مې نه لرم، خو ستنه بشکاري خوشي ستنه مې والده دي، ستنې راسره ستنې ته زه تکلیف مې پیدا کړی. ډاکټر ته مې لاړم، دوا مې واخیستله. پوه شو. دوا تاثیر نه کوي، خو دا پوښتنه زما دا وه، یعنی مخکې تاسو مشخصه موده لرله، څلور ورځې، پنځه ورځې؟ نه، ما په عمر کې مننه کوم، د الله په امان. السلام علیکم. د خور پوښتنه دا وه چې زما مریضي ګډه وډه ده، یعنی په هفته کې درې ورځې، دوه ورځې مریضه یم، بیا جوړه شم، دوه درې ورځې بیا مریضه شم. او درې واري ما د خور نه پوښتنه وکړه چې ستاسو چې کله جوړ وي دا مریضي هم ګډه وډه نه وه، ستاسو عادت وه، یعنی ستاسو خاصه موده وه؟ عموما خویندې ځان ته خاص وخت لري، مثلا په میاشت کې 15 ورځې مریضیږي، او خور په میاشت کې 8 ورځې مریضیږي، خاصې وختونه وي. نو ګرانې خور، ستاسو هغه صحت وخت کې څومره وخت چې تاسو منې مرض راته، 15 ورځې، شپږ ورځې، اووه ورځې، هر څو ورځې چې تاسو منې مرض راته، هماغه مرض به په دې وخت کې هم حساب کوي. د هغې نه وروسته څومره وخت چې به تاسو پاکوئ، هماغه به پاکۍ حالت حساب کوي. د هر لمانځه دپاره، کله چې غسل وکړه، د هر لمانځه دپاره به جدا جدا اودس وکئ، خپل لمونځ، روزه، تلاوت، هر څه به ترسره کوئ، انشاءالله څه مشکل نشته. بیا تکرارم، د خور ستاسو که مخکې مشخص عادت و 15 ورځې، شپږ ورځې، اووه ورځې، هماغه ورځې به دغه مرض حالت کې چې اوس ګډوډ شوی دی، هماغه عادت به په دغه مرض حالت کې، په دغه ګډوډۍ حالت کې، هماغه به په نظر کې ونیسئ. مثلا اووه ورځې، پنځه ورځې، هر څو چې وي هغه به مرض حساب شي. او د هغې نه وروستو چې هغه صحت حالت کې څومره به تاسو منې مرض نه راته څومره وخت، هماغه نه وخت به تاسو صحت حالت حساب کوي. یعنی غسل چې موکه، د غسل نه وروستو به لمونځ، اودس، روژه، هر څه به ترسره کوئ، خو د هر لمانځه دپاره به جدا جدا تاسو اودس کوئ. درنو مسلمانانو، یو لنډه د ماخلو د می څخه وروستو زموږ او ستاسو خپرونه ادامه لري. خپرونه مه هیروئ. بیا هم درنو مسلمانانو، د شریعت او ژوندون خپرونې ته ښه راغلاست. زموږ او ستاسو د ژوندۍ خپرونې موضوع وه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ژوند اوله برخه کې، په مکې ژوند کې، لسم کال د بعثت، چې دې ته موږ عام الحزن وایو، یا د غم کال، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کال کې دوه مهم شخصیتونه
للاس ورکر هغه چا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیره تسلی ورکوله او یو خاص مشاور د رسول الله سلام و د ورځې په اوږدو کې به چې رسول الله سلام ډیر مشکلات سره مخامخ شه بعدې ورادې به یې واورېدلې کور ته به راغی ام المؤمنین خدیجه کبرا رضی الله عنها به ورته تسلی ورکړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې نږدې شخصیت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خدیجه رضی الله عنها وه په همدې وجه کې تاسو د رسول صلی الله علیه وسلم ژوند مطالعه کړی وي مبارک سیرت د رسول الله صلی الله علیه وسلم حتی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې څو ښځو سره ازدواج کوي په مدینه منوره کې هم هغه ښکلي صفتونه او ځانګړي صفتونه د خدیجې رضی الله عنها د نورو ښځو په وړاندې مې یادوي چې هغې ما سره ډېر تکالیف او ډېر زحمات لیدلي وو د هغه لوی شخصیت و خدیجه رضی الله عنها چې الله د دې مبارکې په مال سره اسلام سپیشلی دین ته عزت ورکړ او دې مرحلې ته د اسلام دین ورسیده په ژوند کې دومره سختي او مشکلات د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ولیدل هغه خدیجه چې په مکه کې تاجره وه او سرمایه داره وه د ده په سرمایه به محمد صلی الله علیه وسلم تجارت کاوه مخکې د بعثت نه هغه خدیجه په شعیب ابو طالب کې په هغه دره کې هغه ځای کې چې د محمد رسول الله قوم محاصره شي اجازه نه ورکړ کېدله چې دوی سره څوک رفت آمد وکړي راکړه ورکړه وکړي دوی سره څوک خرید فروش وکړي دومره مشکلات سره مخامخ کېږي خدیجه رضی الله عنها د محمد صلی الله علیه وسلم د پشتیبانی په نتیجه کې په شعیب ابو طالب کې خدیجه رضی الله عنها د ولګې نه د دې اولادونه او دا په خپله داسې چیغې او غږونه د دوی وځي چې د لرې نه به د دوی د ماشومانو غږونه اورېدل کېدل بیا هم صبر کوي زغم کوي هماغه و چې په لسم کال د بعثت باندې خدیجه رضی الله عنها وفات شله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر ناراحته شه او د هغې تر څنګ د ده هغه مهم شخصیت ابو طالب چې وفات شه ډېر سخت رسول الله صلی الله علیه وسلم خفه شه او مکه یې پرېښود له طایف طرف ته یې حرکت وکړ زه تاسو اړیکه اخلو تاسو منتظر نه پرېږدو السلام علیکم ورحمت الله څوک او د کوم ځای مهرباني نوم دې څوک څه دی او کوم ځای نه اړیکه نیولې وه شاهجهان نومېږم له کمپنۍ نه مې زنګ ولی شاهجهان مهرباني ورور دغسې یو نظر د ښځې ډوډۍ ورقمه دا وچه مېوه اخلي او بیا یې بیا په یوه چې هغه لوښي کې چې کار نه وي سوی مثلا بیا یې په زړه کې اچوي بیا یې ستره بیخي نوی دسترخوان وي هغه بیا مې تر کوي بیا یې په زړه کې اچوي بیا دوه رکاته نفل د شپې ورته کوي بیا یې په زړه کې اچوي بیا سهار ته مثال بیا څوک مېلمه راځي کښېني بیا په پیاله باندې ورته اچوي دا نظر څه رقم ده صحیح ده او که سرقم نظر بله پوښتنه نشته نه قربان جسم خیر سه خانه جبار در لا پامان مختم خش شاهجهان ورور و ده کمپنۍ نه اړیکه نیولې وه د ورور پوښتنه دا وه چې بعضې ښځې نظر کوي هغه طریقه یې په خپلول وسله اووه ډوله مېوې په هغه ظرف کې چې هغې کې مخکې څه شی نه وي پاخ شوي نه یې اچول شوي او هغه استرخان چې کاملا نوی وي او بیا شپې ورته مونځ کوي او سهار یې کس ته ورکوي داسې نظرونه کول څه حکم لري درنو مسلمانانو داسې نظرونه د اسلام نه نظره دې ته اجازه نشته ځکه دا نامشروع نظرونه دي څوک چې دومره توان نه لري د هو ډوله میوو و نوي استرخان او نوی ظرف او دوه رکعته لمونځ بیا شپې ورته کوي دا نه محمد صلی الله علیه وسلم کړی نه کوم بل صحابي تر سره کړی او نه په قران او سنتو کې د مشروعیت دلیل شتون لري نو دی وجنه دا نامشروع نظرونه دي داسې نظرونه باید ونه شي دي نه بیا نور خرافات جوړیږي نور چټیات جوړیږي حتی بیا دا په ټولنو کې
رایجیږي په نوم د حاجات المانځه او فلان او فلان، نو داسې نظرونه باید جلوګیری وشي، دا باید ترسره نشي، ځکه کوم شی چې زمونږ او ستاسو په توان کې نه وي په هسې شي باندې مونږ نظر چې کوو یا شی په ځان باندې لازمه وو، دا د شریعت له نظره نامشروع دی. که چا داسې نظر وکړه د خپل د نظر کفاره دې ورکړي د قسم په شکل کې، او هغه شی دې نه پوره کوي، او که یې پوره کړه نو منتها په دې نظر دې نه وي چې دا سنت دی، واجب دی، فرض دی، هېڅ کوم حکم لري. که حکم ورکړه نو بیا بدعت جوړېږي، ځانه یو خود ساخته طریقه جوړېږي. راځو بله اړیکه اخلو، ګورو چې څوک دي او کوم ځای اړیکه ده. السلام علیکم ورحمت الله، څوک او د کوم ځای مهرباني؟ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته، مرسي محترم ښه جوړې دله احسان دی، شکر تاسو. مننه عبدالمتین پولیچرخین طرف تماس کې مولیک محترم. مننه کو عبدالمتین ورور د پولیچرخینه. مننه کوم ورور تخنیکی هم کاته مې سلام کوم مولیک. مننه مننه. مولیک څنګه دا د زراعت کار کې کار کوي کنه؟ ها لږ از موږ د پولیچرخی د پاز یو د ترانسپورت سره دا کاته چې هغه ته یوه خلک جلال آباد ته کار کوي، موږ تل د سفر د تپه چې موږ نیالګي کوو. ها دا نه یالګي د مولې په موږ تقریبا یو څلور پنځه کسان دي، څلور کسان موږ ته حجات خو په تلوي دغه چې مولې په بعض خلک ته سم کار کوي، بعض سم نه کوي. ها موږ ته یو تور دا زور ټول بیت المال مال له یو سم کار کوي، دا د حکومت کار دی لاند خبر کې ما پاتې ته وای او پس یو سات کار کوي نور تران ناشي. الله اکبر. به دا چې کوم سره راشي انجینر راشي کمایات راشي هغه مخ ته کار کوي، دغه چې اته ځان غولې مودي په محترم دې ته بتنګې دا غروزي معنی دا غاته بالا لې څنګه به. مننه خو بل پختنه نشته. مننه کوم مودي په محترم حلوي ته ډېر مننه کوم، خو خدای دې ډېر عمر درکې او مننه خدای دې تاسو ته کوم مصیبت نه په امن کې وتا ته تاسو را مننه کوم. الله اکبر. السلام علیکم عبدالمتین ورور، ډېر خیسته پختنه وکړه. نن سبا داسې درغلی او داسې چالوال غشو د شیان په اسلامي ټولنو کې مسلمانانو په منځ کې ډېر زیات وای. حکومت کار دی که څوک ما په سر ولاړی هغه مخکې کار کوي، او که څوک نه وي د کلارې ناستې کار نه کوي. د دواړو جهانو سردار محمد صلی الله علیه وسلم مطلق فرمایي من غشنا فلیس منا، څوک چې ما سره غلطي کوي، څوک چې ما سره غلطي کوي زما د امت سره، هغه زما د امت نه دی، هغه زما په طریقه نه دی، هغه زما د امت د دایرې نه، زما د تابعداران نه نه حسابېږي. ډېر سخت وعید دی درنو مسلمانانو. مؤمن باید مخلص وي، اخلاص د مؤمن سره لازم دی. ظاهري اسلام په درد نه لګېږي، خپله ځان ښودنه چې زه دومره تقوادار دغه عمل و دغه عمل د خلکو په مخ کې او باطن کې بل شی. الله اکبر. په عباداتو کې، معاملاتو کې، په هره برخه کې باید مسلمان مخلص وي، ظاهر و باطن یو شی وي. مورید د دې مبارک حدیث ته، یو ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بازار ته راوته مدینه منوره کې، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګوري د یو دکاندار دکان په مخ کې یو بوجۍ ده، په دې بوجۍ کې غنم دي. دا غنم چې محمد صلی الله علیه وسلم ولیدل، اخو ډیر یو با شخصیت او حکیم ذات و، یو لوی شخصیت و، رسول الله صلی الله علیه وسلم دې بوجۍ کې لاس ښکته کړ او په دې غنمو کې لاس ومانډه، ګوري چې لاندې لامده دي او سر منې وچاچولي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمیل من غشنا فلیس منا، څوک چې موږ سره غلطي کوي، موږ سره چلول کوي، زموږ د امت نه دی، د حکومت کار دی نه. د حکومت بودیجه دا اصل کې بیت المال دی، د هغې خوړل، د هغې ضایع کول، خیانت کول، دا د ټول ملت سره خیانت دی. ناسته او خپله پیسې ځان ته حرامول، دا د ټول ملت سره غداری کول دي، دا د ټول ملت په حق کې خیانت کول دي. نو عزتمنو مسلمانانو، داسې مسایلو کې مؤمن باید ډیر دقیق وي، ځکه دا یو داسې حقوق پیمالیږي چې دا حقوق قابل د بخشش نه دي چې دا بیا وبخل شي. الله موږ او تاسو ته عمل راکړي. السلام علیکم ورحمت الله، څوک او د کوم ځای مهرباني؟ وعلیکم السلام. مهرباني.
زنده ایسی مولی صاحب تایر خبری کم از کابل بگی سلیم تایر جان رو میروانی رغا دی مولی صاحب بختنا نو دا کوله دا جنی خلق دا نشایان دی کنه دا نشار چی یا دی سکن بلا عمل کی دوی سر خواه دست نما تیگی مولی صاحب نسوار بسرا؟ او بلکو نسوار بلا پختنا نشتا؟ نه نه ام دا پختنا من نه د نور پختنه دا وتایر ورشیده کوټی څنګه نه اړیکنی ولی واد نسوار وسره نشي سره او داس ماتیږي نه ماتیږي که مطلب خبره نشي په نشي سره او داس ماتیږي سړی به خود شي سړی ګنګس شي په نشي سره او داس ماتیږي په چیرته اسی عادي نسوار اچي او پاچولو نه چولو خبر نه نو په دې سره او داس نه ماتیږي مشکل نشته بعض علما یو نظر ورکوي وای په دې د نسواری په خوله کې وای سي مېدا سپینې دانې پیدا کیږي د چې کله نسوار کې هغه دانه چوي نو په دې سره او د سماتیږي بعضي داسې نظر ورکوي خو راجح نظر دا دی چې نسواریان که سي عادي توګه نسوار اچي وي توکي په دې سره او داس نه ماتیږي که چېرته نه وای سړي چې نسوار نه کړي اول دفعه یا اول وارې اچي نو هغې سره سکر راشي ګنګسي راشي او په هغې سره نشه راشي په هغې حالت کې بیا اودس ماتیږي بیا هم را جوړې کړه اخلو السلام علیکم ورحمة الله څوک او د کوم ځای مهرباني مهرباني وعلیکم السلام څوک او د کوم ځای مهرباني وحید رور کابل نه مهرباني مولوي صاحب موږ یو مشکل درلود د مور پلار سره پیدا کړه تقریبا واته کاله کېد زکری و داسې د ښځه نامله کېده مثلا مشته کښې ناخېسته دوی ګواښاس نه کوه سه کاله ما خپله ګواښاس شروع کړه ګواښاس نه کوه کرد دوی سره لږ زره شاته باندې راغه د کور نه وشله نتې کې هسته ګنهګاري دي مونږ ګنهګاري وکړه دی مور پلار ګنهګاري دي ښه تاسې ولې وشاړې علت څه وه بلا پختنه نشتا؟ من نه کود الله فما سلام وحید رو رو ده کارت نو نیاری کنی ولی و کابل نه ده رو پختنه ده و چه مور پلار رانا ناراضه شوی په دې وختونو کې چې زه ګرځېدلم د دې لپاره چې ماته الله اولاد راکړي او ډېر وخت میشه چې اولاد مې نه وه او بالاخره د کوره ویستلم مانه ناراضه دي دې څه حکم دی ګران ورور موږ او تاسو په دې ښه پوهېږو په کومو کارونو کې چې مشروع کارونه وي روا کارونه وي د مور پلار اطاعت کول په هغه روا کارونو کې واجب دی لازم دی روستو د الله د حق نه د مور و پلار حق دی او که چېرته غوښتنه د مور و پلار نامشروع وي ناروا وي نو په هغه صورت کې د مور و پلار اطاعت کول خبره منل پیروي کول لازمه نه ده ته په خپله ښه پوهېږې چې په کومه علت یې ته د کوره شړی په یو طریقه به خپله مور و پلار راضي کړي مور و پلار ته به قناعت ورکړي مور و پلار ته به ووایي چې خیر دی دا پیسې به زه په خپله وګټم مشکل نه دی منتها کوښښ وکړه چې مور پلار د نه ناراضه پاتې نه شي بیا هم راځو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمة الله څوک او د کوم ځای مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وړاندې کړئ زه انیسه یم د میدان وردګو نه تاسو ته اړیکه یم پوښتنه وړاندې کړئ خور پوښتنه همدا وه مولي کېدای شي چې شخصي شماره د دې مولایي صاحب وکړي مې مسله اوږده ده لږ وخت ډېر نیسي انشالله تخنیکی هم کارم بیا وروستو تاسو ته شمیره درکړي د الله په امان درنو مسلمانانو زموږ او ستاسو د خپرونې موضوع وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مکی ژوند په مکی ژوند کې لسم کال د بعثت چې د مشکلاتو سره مخامخ کیږي مخکې موږ اولې واقعې ته اشاره وکړه د ام المؤمنین خدیجې رضی الله عنها وفات په رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر دروند تمامیږي د هغې تر څنګ د ابو طالب وفات چې بیرون د کوره په ټولنیز ژوند کې د محمد رسول الله تر څنګ ولاړ وه دا هم په دمنې ډیر دروند تمامیږي او مشکلاتو سره مخامخ کیږي هماغه و چې دواړو جهانو سردار د مکې معظمې نه چې نور ژوند ورته سخت وه طایف طرف ته حرکت کوي طایف کې د مشرانو سره ګوري درې ورونه دي لوی لوی مشران عبدالیالیل و
حبیب و مسعود دوی سره د اسلام پیام شریکی، دوی دین ترابلی، دوی منفی جواب ورکی. یو ورته وایي ستا خبرې نه اورم، بل ورته وایي چې ته دروغ وایې پیغمبر نه یې، او بل څوک نه و چې ستا په ځای پیغمبر رالیږل شوی و. بل ورته وایي که ته پیغمبر وي ستا شخصیت مانه ډېر لوړ دی، زه تا سره خبرې نه کول غواړم، زه نه کوم خبرې درسره. منفی جواب ورکړ شه محمد رسول الله ته، تنها منفی نه بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم په تیږو وویشتل شه. ماشومانو ته یو امر وکړه چې دا نعوذ بالله مجنون دی، لیونی دی، دا جادوګر دی، ځکه ګنګوسې د مکې د خلکو نه اورېدلې وې، دا په تیږو ولی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره ویشتل کیږي چې دې پڼې مبارکې د وینو نه ډکیږي. په دې مبارک سفر کې د محمد صلی الله علیه وسلم سره زید رضی الله عنه، زید بن حارثه، رسول الله صلی الله علیه وسلم د هر طرف نه ویشتل کیږي. زید کله ښی طرف ته او کله چپ طرف ته، هر طرف ته ځان کوي، خو بیا هم تیږي محمد صلی الله علیه وسلم من حسابات کې ورته رسیږي او د هغه بدن مبارک زخمي کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم صبر کوي، زغم کوي، عدد کومک ته پاره د عذاب فرښتي الله را لیږي او دوی ته ځواب ورکوي چې الله زما حالت په خپله ښه ګوري. دوی په نسل کې، په راتلونکي نسل د دوی کې به نیک خلک پیدا شي او انشاءالله زما د دین دفاع به یو وخت کې کوي. همغه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیرته مکې ته راستنیږي او د دوی په نسلونو کې الله لوی لوی شخصیتونه پیدا کوي. نو ځکه دې لسم کال ته موږ عام الحزن وایو، یا د غم کال وایو، چې محمد صلی الله علیه وسلم په لسم کال د بعثت منې د ډیرو مشکلاتو سره مخامخ شوی و. بیا هم راځو اړیکه اخلو، ګورو چې څوک دي او کوم ځای اړیکه ده. السلام علیکم ورحمت الله، څوک او د کوم ځای مهرباني؟ ژوندون تلویزیون شریعت او ژوندون خپرونه پوښتنه وړاندې کړي خور. مالیک از ما پختر آجیده سری دری خزی آده مش خزی که کوری تازی نکده ده وسا شریفی دوی موسا شریفی وسا شریف یعنی آنه وسا آنه وشید تکور آقا طلب داری که در دوی نخزی ویدای کوری نکه دیه که دی گناه که آقا خز شامل داره که نده ده گناه که در مره وسا شامل ده که نده ده غیر آجا برای که مدشی بلا پختنه نشتا؟ نه بلا پختنه نشتا. له خور پوښتنه همدا وه چې یو سړي درې ښځې دي، اوله ښځه یې کوډې کوي، په دویمه ښځه هم په دې کوډو کې ورسره شریکه ده، او میړه وایي چې نه، دا دویمه ښځه کوډې نه کوي. میړه په دې ګناه کې شریک دی یا نه دی شریک؟ یتمنو مسلمانانو، اول ده د کوډو کولو خبره. کوډې کول د یو لوی جرم دی، ګناه کبیره ده. که څوک په کوډګر باندې باور ولري، حتی د اسلام د دایرې نه خارجېږي، کوډګر ته تګ دا سبب د کفر نعوذ بالله جوړیږي. او دوی عموما زمونږ او ستاسو په ټولنو کې بدګماني ډیره شوې ده. یو سړی مریض وي، یو مشکل ورته وي، وایي په دې تعویزونه شوي، په دې کوډي شوي، بیا هغه دروغجن کوډګر ته ورشي، نو هغه ورته وایي په تا باندې داسې یو شخص داسې صفتونه لري، تا باندې کوډي کړي. او دا ښځه وایي چې زما په قوم کې والله فلانه یم دغسې صفتونه لري، هماغه کوډي کړي، دښمني ایجاد شي، مشکلات سره ټول خلک مخامخ شي. کوډګر ته تګ، داسې حالتونه اختیارول، دا ټول حرام دي درنو مسلمانانو. بدګماني کول په اسلام کې هیڅ ځای نه لري. اول د کوډو مسله نه ده، بیا که د کوډو مسله وای، په اسلام سپیشلی دین کې د رد جادو، د کوډې او د ردولو لپاره موږ الحمدلله آیتونه او سورتونه لرو. د سورې مبارکې بقرې آیتونه باید په کورنۍ کې ولوستل شي، د کورنۍ غړي باید ولولي. انشاءالله د کورنۍ په غړو باندې بیا جادو تاثیر نه کوي. سهار طرف ته، ماښام طرف ته، د لمانځنه وروستو، سهار او ماښام لمانځنه وروستو درې وارې قل اعوذ برب الفلاق، قل اعوذ برب الناس باید ولوستل شي. انشاءالله نور کوډې تاثیر نه کوي. او که چیرته کوډې کړي وي، مشرې ښځې دویمه ورسره شریکه وي او میړه هم خبر وي، نو طبعا په دې جرم کې ټول سره شریک دي، ټول ګناهګار دي. بیا هم رازوړي کا خلو، ګورو چې څوک دي. السلام علیکم ورحمۃ الله، څوک او د کوم ځای مهرباني؟ بلې، وعلیکم السلام، مهرباني. پوښتنه وړاندې کې خور، دا مخبل دا اوس پاز وکړه کې ښه، دا
خوان جدای ما دوز دیم و طلاق شوی کنه ده شوی ولی جدای آقا چه مشکل دی چه خبره ده ولی اصلا دو ما دیم از که جنجال و بیا جنجال که کابل تا دنه داخلم ده وطن کرده اوز ما خطان و مصره پیت شوی مره که ویزه خود زد کاروبار کن خب بلا پختنه نشته؟ منو نمیگوستیم داره که جواب درک منه نکو در لپه من نخور پختنه داوه چه زل تا کابل تا تنی راغلم و خوان من پینز شپک کالا کی جدا دی دل تا طلاق راغل یا ندی راغلی گرانی خور که چیر تاقی طلاق در کرده بی دا طلاق کلمات استعمال کرده بی بیاندو طلاق منست راغلی او که نی نو طلاق ندی راغلی منست یو دوی مسئله که چیر تاقی قسم کرده بی چه منگا ورته ایلا ویو قسم کرده بی چه زه تاسر نیوزای کیگم او بالاخره په دې منې د څلورو میاشتو نه زیات وخت تیر شي نو دلته بیا یو طلاق بیان واقع کیږي او که قسم نه یې کړی ایله مسله منځته نه ده راغلې او طلاق یې هم نه دی درکړی په پنځه شپږ کاله جدایي منې طلاق په خپله منځته نه راځي طلاق منځته نه دی راغلی نو ګرانې خور یو توصیه خیر دی د واړه ورور په څیر موږ هم واورئ په کورني ژوند کې څه نا څه مشکلات وي کله خوان خفه وی تند تیز خبر او که او کلا میرمن خفه وی تند تیز خبری یو بل سرکی گذشت بهترین طریقه ده تیری دل ده ولو ولو خبرونه استاسو اولادونو منی ده تفریق جدایی ده دیری بدی اغیزی لری ده اغوی پا جوان منی ده اغوی پا روحیه بانده ده اغوی پا تعلیم و تعلم بانده ده اغوی پا اخلاق بانده دیر بد تاثیر کوي نو دا چې که تاسو ګذشت وکړئ دواړه طرف ته او دغه جدایي له منځه ولاړ شي بیرته وصال راشي تاسو سره یو ځای شي دا به ښه خبره وي ځکه مخکې موږ یو اشاره وکړه د خدیجې رضی الله عنها ښکلي اخلاق د محمد رسول الله سره ټول هر څه د دین نه قربانۍ او د رسول الله سلم نه تیریږي څومره سرمایه چې وه هغه یې لاسه ورکړه په شعیب ابو طالب کې د ولږې نه چیغې وهي دې ماشومان د لرې نه د دې د ماشومانو چیغې اورېدل کیږي خو د محمد رسول الله نه نه تیریږي لږ باید سړی دقت وکړي انشاءالله دا ټول مشکلات به الله سبحانه وتعالی رفع کوي درنو عزتمندو مسلمانانو زموږ ستاسو د خپرونې وخت په همدې ځای پای ته ورسید تر دې چې بیا زه اصحاب الدین حلیمي تاسو بران چوپړ ته راځم تاسو په لوی یو بخونکي الله سپارم ښې چارې او ښه وختونه درته غواړو او الله دې وکړي چې په دې ویناوو باندې موږ او ستاسو ته د عمل کولو توفیق را برخه کړي د عمل کولو سره سره دې الله سبحانه وتعالی د اخلاص توفیق راکړي چې زموږ او ستاسو کړنې ویناوې اعمال ټول د الله د رضا دپاره وي والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.